اسلامی مراتویان په افغانستان کې داعش د حضور په تړاو د مایکل مک‌کال دعوی ردوي. ذبیح الله مجاهد د امریکا د پارلمان د بهرنیو اړیکو کمیټې د رئیس د څرګندونو په غبرګون کې وایي چې داعش په افغانستان کې ځپل شوی او نورو هیوادونو ته هیڅ خطر نشي پیښولی. تر دې وړاندې مایکل مک‌کال له افغانستانه د امریکایي ځواکونو پر وتلو نیوکه کړې او هغه یې په دغه هیواد کې د داعش د روزنې زمینه ساز بللی دی. د اسلامي مرتویان د امریکا د استاذ جرګې د بهرنۍ اړیکو کمیټې رئیس مایکل مک‌کال هغو څرګندونو ته چې ګنې له افغانستانه په وتلو سره امریکا د داعش د برید له خطر سره مخ کړې غبرګون ښودلی او هغه یې رد کړی دی. ذبیح الله مجاهد وایي په افغانستان کې د اسلامي مرد د بیا واک ته رسېدو سره په افغانستان کې داعش ډله ځپل شوې او د افغانستان له خاورې هیڅ هیواد ته ګواښ نشته دی. داعش هم در افغانستان از او زمانی که نیروهای آمریکا وجود داشت حال به مراتب تضعیف شده و نیروهای امنیتی افغانستان به خاطر کوبیدن داعش تمام وسایل استفاده کرده، ولی داعش 1-2% اگر در اینجا مانده باشه آنها نه اینجا سربازگیری کرده میتونن، نه لانه ساخته میتونن و نه هم تهدید را ایجاد کرده میتونن. د امریکا د استازو جرګې د بهرنۍ اړیکو کمیټې رئیس د سی بی ایس نیوز ټلویزیون سره په خبرو کې د داعش د ظرفیتونو له ارزونې پرته له افغانستانه د امریکا وتل یوه تېروتنه بللې ده. د داعش د ظرفیتونو له ارزونې او د اطلاعاتو د څارنې له وړتیا پرته له افغانستانه زموږ د وتلو طریقې موږ له خطر سره مخ کړي یو. موږ هغه ځای پرېښود چې د داعش لپاره روزنځای او د جګړې نوی ډګر دی. د پوځي او سیاسي چارو شمېر شنونکي په دې باور دي چې په افغانستان کې داعش ډله شتون نه لري او امریکا په دې سره غواړي افغانستان نړۍ ته نام نه وښيي. اصلي منبع د تروریزم خپله امریکا ده. نیابتي ګروپونه جوړ کړي دي او دوی دغه ګروپونه نیابتي جوړ کړي دي، اسلامي ملکونه سربازګیری کوي او غواړي د اسلام نوم هم بد کړي. لازم نیست که همچو دغدغه به خاطر خرابي بیشتر وضعیت کشور ما ابرقدهای جانی با وجود بیارن. در په داسې حال کې ده چې نیویورک ټایمز په وروستیو کې په یوه راپور کې ادعا کړې وه چې د داعش خراسان څانګه په افغانستان کې د چین، هند او ایران پر سفارتونو د برید هوډ لري، خو اسلامي مرد بیا ویلي داعش پر ډیپلوماټیکو استازولیو د برید وس نه لري. په همدې موضوع کې تمکیږو او ورباندې بحث کوو. د بحث لپاره دوه قدرمن میلمانه له موږ سره یو ځای شوي دي. په مرکزي سټډیو کې د سیاسي چارو افغان شنونکی صمیم شمسي صاحب او د سکایپ د کرښې لارې هم د سیاسي چارو بل افغان شنونکی سمسور صافی صاحب. تاسو دواړو ته ښه راغلاست. ستړي مه شئ شمسي صاحب، غواړم چې بحث مو له تاسو سره پیل کړم. داعش په افغانستان کې د چا پروژه ده؟ چا رامنځته کړې ده؟ د کومو اهدافو لپاره؟ وایا ملای ماته سوي ده او که څنګه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام حضور شما، حضور بینندگان و شنوندگان محترم تلویزیون تولو نیوز و دوست گرامی ما آقای صافی. آرزو میدارم ملت سربلند افغانستان طاعت عباداتشان قبول باشه. طوری که شما میبینین و ما هم شاهد هستیم، نیروهای افرادگر خاصتا داعش در افغانستان فعالیت نداره و واضح هست که اگر اینا فعالیت می داشتن فضای افغانستان در کنترل ایالات متحده امریکا و کشورهای دیگه هستند. و از طرف دیگه شما می بینین که امریکا در تفاهم نامه دوحه یکی از آمدن امارت اسلامی در افغانستان مبحثشانی بودن که با افرادگرایی و سازمان های تروریستی مبارزه مشترک بکنه. بله. یک بخششان امی داعش بودن. خب اگر فرض میگذاره ما برای که ایالات متحده امریکا یا مایک مایکل میگه که داعش در افغانستان است و از اینجا اینا تجهیز و تمویل میشه، ایجاب میکنه که خود امریکا جمع امارت اسلامی افغانستان در قسمت سرکوب و نابودی داعش اقدام بکنه. پس این به این معنا است که نیروهای داعش و نیروهای افرادگرای دیگه در افغانستان نیستن و تمام مردم معلوم است که اینا مراکزشان در طرف خط دیورن است و افغانستان تا هنوز دلیل به یکی گویای جه نیروهای افراطی، داعش، القاعده و سازمانهای دیگه یا لشکر طیبه و جنگوی و گروه های به صورت مجموع کسانی که دنیا را به تکلیف کردن در افغانستان هست همچه یک چیزی نیست.
در زیاد من کردی و دانشمسی سبی هم در طرق زمان صافه ایسه امارات وایی چه داعش زپاله دایی پا افغانستان که او در دل نشته او کشته هم در جنگیاله و شمیر دیر زیاد کم دایی و دوی پا تعقیب کردی چه حمله من اینزه یوسی خون ریوال و بیا پا زنگلی توگ امریکا پا دی باورده چه نه داعش پا افغانستان کشته یو لوری وایی چه حضور نلری بل لوری وایی چه پا افغانستان کردی واقعا پا دی مایز که سلامت و ملامت سوک دی این سلامونه اونی که هیل تاست دا باز ملمت فول افغان ولست دا گوری مخی دینه چه دا باز ترایش مول دا مایکل مکال باید بونگو تاست لگزر اگر گو پی جنو دا پا دا امریکی پا جامعه که دا سر دیر که محترم شخص نده دا تکساس دا لسم نایی یو کانگرسمن دا چه رپابلکانانو چه دا مخی انتخابات وی وردلو دغه په ذریعه دا د کمیټې مشر شوی دی او دا ډیره یو ریسیستي سابقه لري د تورانو د مکسیکانانو د نورو په خلکو په مقابل کې ډیر یو بده سابقه لري او دی هغه د مکتب نه چې راغلی دی هغه دغه بش چینی مکتب دی چې هغه ته نیو کنسرویتیزم وایي یا نیو کان وایي دی خلک همیشه د اصلحې دغه فابریکو جوړون کو سره د دغه هغه پیسې د دې انتخابات ته اصلا د دغه نه راځي نو دا رقم خلک همیشه د جنگ ته په تلاش دي ټوله دنیا دښمنه ده او چین سره باید موږ دښمني وکړو روس سره دښمني وکړو مسلمان په اصلا په انسان کې نه شمیري باید همیشه د پښو د لاندې اوسي هغه اوسي دا دغسې یو کس دی او د ده خبره ونه ډیر خپله د امریکې جامعه کې ونه هغه نه لري اعتبار هم نه لري مګم دا وخت تر وخته همدا خبرې کوي د ده ډیرې سابقې د هغه پخواني جمهوري بعضې چارواکو بعضې هغه سره وای د استخباراتو کړیو څخه دي دا همدغه رقم خبرې کوي هغه کوي خو راځئ چې موږ او تاسو دا وګورو وخت دی چې پخوا مثلا دوی په افغانستان باندې دغه تورونه لګوله دسې ویډیوګانې او نومونه او مصاحبې به وې چې په افغانستان په خاوره کې بعضې کسان به یې ښودله چې ټرینینګ کېدله هغه کېدله اوس خو موږ دغه څه شی هېڅ وخت نه دی لیدلی او اوس خپله امارات اسلامي تمام ورځ په داعش سره په جنګ کې دی نو که رښتیا داعش هلته وي په افغانستان کې او رښتیا د امریکې یا د نړیوالو مقصد دا دی چې داعش د بین نویسي دغه داعش داعش خراسان ورته وایي چې دکه زیاتر دا د تاجکستان خلق دي اصلا افغانان پکې ونه شته هم نه نو ولې دی د امارات اسلامي یا طالبانو سره کومک نه کوي چې هغې بهترینه سابقه لري د داعش په ځپلو کې نو دلته یو رقم دا خبرې ضد و نقیص ښکاري چې اصلا د اعتبار وړ خبرې اصلا نه ښکاري موږ حتی رئیس جمهور بایدن یو دفعه وویلی چې نه په افغانستان کې نو بیخي القاعده د بین نه لاړ نور نشته دی هغه دی بیا بله ورځ ګورو چې یو بله خبره کوي دا زیاتره فکر کوم د سیاستو سره د هغه فشار چې غواړي په افغانستان باندې راوړي د هغه سره تړلی ده نه رښتیا چې هغه معلومات د امریکایانو خلکو سره دی شریک کړی دی صحیح په رښتیا ډول نه افغانانو سره کور دې ودان په خیر سلامت اوسئ صافی صاحب هم در ترګه زما شمسی صاحب آیا د داعش سره د مبارزې په برخه کې هغه آدرس غلط سوی دی او که څنګه د وروستی برید چې په روسیا کې وشو هم متهمین هغه کسان دي چې تاجکستاني دي او بیا امارات هم وویلي چې په کراتو داسې کسان په افغانستان کې نیولي دي چې داعش غړیتوب یې درلود او په اصل کې دوی پاکستانیانو نو ولې بیا د داعش تورونه په افغانستان باندې پوري کیږي په داسې حال کې چې هغسې نیول کیږي هغسې بریدونو کې لاس لري یا تاجکستاني دي یا پاکستاني دي یا د یو بل هیواد تبع دي خب به صورت مجموع شما میبینین که تشکیل نیروهای داعش وابسته به یک کشور و وابسته به یک قوم و یک نژاد نیستن بله. چیچینی ها داعش دارن، تاجکستانی ها داعش دارن، پاکستانی ها داعش دارن، خود عرب، کشورهای امارت و حتی شما در جریان هستین که تعدادی از افراد شهر انگلستان، انگلیس ها هم عضویت داعش داشتن و آهسته آهسته دیدن که داعش نه یک استراتژی ثابت اسلامی داره و نه یک طرح و برنامه داره به تدریج مردم از داعش فرار کردن یا داعش ترک گفتن روی هم رفته شما میبینین که انتحار در روسیه بحث بسیار جدی است روابط روسیه در اواخر داشت به بهبودی با افغانستان به طرف بهبودی میرفت و همه تو
کشورهای دیگه مانند ایران و ترکیه و کشورهای دیگه پلانهای وسیع‌تر داشتند و در روابط دیپلماتیک خود میخواستند با افغانستان تجدید نظر بکنند. حتی احتمالی از این میرفت که سفارتخانه های از اینا به تدریج در افغانستان بازگشایی شود و همونطور که سفارت افغانستان در روسیه بازگشایی شد. طبیعی است که اینی تو یک عملیات در این تو یک مقطع اما اعتماد فدراتیف روسیه یا کشور روسیه را نسبت به افغانستان و نسبت به مردم افغانستان تغییر میده و روی هم رفته هم من فکر میکنم که افغانستان فعلا درست است که ما یک قانون مدون نداریم، درست است قانون اساسی نداریم، بعضی با نیازمندی های اساسی یک جامعه را که باید داشته باشیم تا هنوز متاسفانه از طرف امارت اسلامی افغانستان پاس نشده و به اختیار مردم افغانستان قرار نگرفته، ولی در قسمتی که امارت اسلامی افغانستان حاکمیت مطلق داره و میتونه از سرحدات خود و میتونه از قلمرو افغانستان، قلمرو زمینی افغانستان حمایت بکنه و طبیعی است که اگر داعش هم در افغانستان حضور داشته باشه، یعنی در یک حالت نیستن که اینا بتانند طرح تروریستی خود در افغانستان تنظیم بکنن و از افغانستان به جای دیگر عملیات بکنن. طبیعی است که بیشتری در بیرون مرز از افغانستان صورت میگیره و همه تو که واضح هست زمانی که 5 نفر یا 10 نفری که در روسیه دیسکیر شدن هیچ یک از اینا اتباع افغانستان نیستن و در افغانستان نبودن و طبعا بر شما معلوم میشه که بعد از تحقیقات اینا میگن که در افغانستان نبودن و از افغانستان هم نرفتن. پس به این لحاظ من فکر میکنم که باید دنیا و خاصتا ایالات متحده امریکا بیشتر موضوعات را که از جاهای دیگر طرح میشه اصلی آدرسی باید پیدا کنه، آدرس اصلی را پیدا بکنه و ملت افغانستان مشکلات های خود زیادتر داره. بیشتر از این من فکر میکنم که ناره به مشکل مایه خورده بودن. بخیر سلامت اوسه صافی صاحب. تقریبا دا شل 22 کاله مخکې امریکا د القاعده د زپلو ترنوان لاندې پر افغانستان یرغل وکړ، خو بیا وروسته د القاعده مشر په پاکستان کې ووژل شو. نن دوی د داعش خبرې کوي، خو بیا وروسته دغه کسان یا پاکستانیان راوځي یا تاجکستانیان راوځي. ولې دغه آدرس غلطیږي؟ ولې باید پر افغانستان باندې د توریزم ټاپې ولګول سي؟ ولې باید داسې ډلې چې نه په افغانانو کې ځای لري، نه ایدیولوژي د افغانانو لپاره د منلو ده، هغه په افغانانو باندې باید وتپل سي؟ فکر نکوم چې دغه د اشتباه کوي، آدرس غلطیږي. دونه یو استخبارات دومره قوي مملکت څنګه دا رقم ساده اشتباه کولی شي؟ کله په قصدي توګه بالکل په قصدي توګه باندې دا شیان کیږي. د دې افغانستان ته راتګ غوښته چې افغانستان اشغال کی، خپل د ستراتیجي یو منطقه وګرځي، لکه څنګه چې د دې پایګاګانې تر او یا اتیا کاله کیږي په جاپان او په جرمنی کې دي، په 900 پایګای په ټوله دنیا کې لري. همدغه رقم بهترین ستراتیژیکي موقعیت دی افغانستان و، مګر دوی هلته کامیابه نه شول. دی هم پوهېدله چې همدغه القاعده په پاکستان کې چې پاکستان کې و، او که موږ حتی هغه د شوروي د وخت جګړې ته لاړ شو، د القاعده افغانستان ته څه رقم راغلله؟ په فراشت کې راغلله یا سمارق و چې دلته پیدا شوله؟ نه، خو همدغه د پاکستان د لارې نه، د همدغې د تماسو د لارې نه همدغه رقم باندې راغلله. نو دوی ښه پوهېږي په دې شي باندې. او بل جالب دا دی چې ګورې، دغه نن ما هم د یو سی ان ان یو راپور مې لسته په د داعش خراسان په باره کې. دوی خپله تر اوسه وایي موږ نه پوهېږو چې دی هغه دی، دغه داعش چې د عراق او سوریه کې دی، د هغوی سره کوم تړاو لري که نه لري. او بل دلته موږ چې دا خپله منطقوي حالت ګورو، دا څو بریدونه چې کېږي هم په افغانستان کې، هم په ایران کې، هم په د مسکو کې، دا بریدونه د تاجکستانیانو خوانه کېږي. او دی وای زیاتر وخت په پاکستان کې د دې دغه ټریننګ او دا شیان کیږي. ښه راځي اوس وګورو چې موږ د امارت اسلامي سره اوس کوم مالک دی چې په منطقه کې چې مشکل لري. یګانه دوه مملکت چې مشکل لري همدغه تاجکستان دی او همدغه پاکستان دی. او دی بیا خپل په منځو کې یو بل سره همیشه خبرې کوي او افغانستان په باره کې جلسې نیسي یو بل سره، چې هغه حق دی، هر مملکت حق لري ځان نه.
مګم تر اوسه پرې موږ ته دغه تشریح شوی نه دی چې دې د کول د تاجکستان هغه دی. ګورئ تاجکستان داسې کوم خلک نه لري چې هغوی لکه پخوا غوندې د جهاد یو سابقه ولري یا خپل ازادي پاره جنګېدلي اوسي او یا کله د روسیې د هغه لاندې وه اشغال لاندې وه یو مستعمره یې وه. یو ورځ د تاجکستان که یو چا غږ ونه کړ د ازادي یا خپل هغه پاره یو سلا پورته نه کړل د شوروي په مقابل کې، بیا اوس هم یو غیر مستقیم مستعمره د شوروي ده چې دغه د رئیس جمهور نوم یې تر اوسه پرې علی رحمانوف دی. نو دا څنګه دا رقم حق پیدا کوي ځان نه چې زه غلا ټوله منطقه مثلا د امارات اسلامي سره حتی باداره چې دی روسیه هغوی یو تعامل لري او دی وای وای چې نه موږ نه کوو دا کار، دښمني کوي او بعضې خبرې کوي هغه کوي. او بیا خواته موږ ګورو چې دغه یو څو موده مخکې حتی په پاریس کې یو کس ولاړ و ویل چې زه ولې باید داعش سره جدا اوسم، زم خراسان غواړم، داعش هم خراسان غواړي، زم مثلا افراطي یم، هغه هم افراطي یم. ایران څوک پاتې کیږي چې د فرانسې په سړک کې هلته شاته د ایفل برج دی او دا سړی ولاړیږي فرانسا کې دا رقم داعش پاره کمپین کوي او دته څوک نه وایي. او دا خلک بیا د تاجکستان دولت سره اوس هلته څومره نږدې دي، هلته څو تماسونه لري. نو دلته ډېرې خطرناکې استخباراتي اوپراتیفي معلومیږي موږ ته کور دی ودان ډېره زیاته مننه. شمسي صاحب، آیا داعش هغه ایدئولوژي فکر په افغانانو کې نفوذ لري؟ آیا افغانان چمتو دي وبېمني هغه کوم ایدئولوژي کوم فکر کوم کړنلاره چې داعش لري؟ دغه بریدونو ته کتاس یو لنډه کتنه وکړي، ټول ملکي اهداف په نښه کوي، کورسونه، جوماتونه، عادي خلک، ملکي وګړي، د څه ډول یوه ډله ده؟ بسیار نقطه خوب اشاره کردی. شما ببینین تمام نیروهای افراطی که در یک مملکت رشد میکنن و یا میخواین از طریق او مملکت به اهداف خود برسن، یک راه حلشی است که مردم او کشور یا مردم مملکت با اونا همکار باشن. خوشبختانه ما افتخار از این داریم که ملت سربلند و با اقتدار افغانستان هیچ گونه میانه خوب با داعش، نه تنها با داعش بلکه با هیچ یکی از نیروهای افراطی و افراطگرایی که او باعث تخریب مکاتب و اماکن و جاهای مختلف مردم افغانستان شود و بتانه کودکان افغانستان و اشخاص غیر نظامی و بانوان افغانستان مورد هدف قرار بده، ملت سربلند افغانستان از او تو یک مردم هیچ وقت تقدیر و تمجید نمیکنه. پس به این لحاظ معلوم میشه که داعش در افغانستان جای پای نداره و داعش نمیتونه در افغانستان قوت پیدا بکنه. دلایل عمدش ای است که خود ملت سربلند افغانستان با اونا پناه نمیته، با اونا پناهگاه نمیته، اونا را حمایت نمیکنه، از اونا تقدیر نمیکنه، از اونا تمجید نمیکنه. بنابراین اونا از افغانستان اگر به تعداد کم و اندکی در بعضی نقاط افغانستان وجود داشته باشه و موجود داشته باشه، من فکر میکنم که با مبارزه امارت اسلامی افغانستان، با حمایت نیروهای بین‌المللی که علیه داعش میخوان مبارزه بکنن، چی کشورهای همسایه باشه، چی اتحادیه اروپا باشه، ایالات متحده آمریکا باشه، میتونن که به همکاری همدیگه اونمو یک تعداد محدود و اقلیتی که در بعضی جای افغانستان هستن اینا رو هم از بین ببرن و نابود بکنن. من فکر میکنم راه حل خوب این هست که امارت اسلامی افغانستان با در نظر داشت اینمی موارد در مورد یک قانون مدون و یک تصویر یک قانون اساسی که او بتانه اینمی تو نیروهای افرادگرا را در او قانون طور باشه که اجازه حضور در افغانستان نباشه و دیدن و موجودیت اونا در افغانستان و همکاری کردن با اونا با عنوان یک جرم تلقی شه. ډېر زیاته مننه. په خیر سلامت اوسئ صفای صاحب، اوسې خبرې ستاسو هم رااخلم. شمسي صاحب وویل چې که داسې یو قانون جوړ سي چې مشخص دا ډله تعریف سي، که څوک ورسره همکاري کوي، که څوک پکې غړیتوب لري، څه ډول جزا باید ورکړل سي، فکر کوئ چې نورې حل لارې څه دي دې لپاره چې داعش سره په کلکه مبارزه وسي؟ ګورئ، د مبارزه دا رقم ډلو سره یا توریزر سره چې کېږي، دا مبارزه یو مملکت په تنهایی نشي کولی.
دغه د ټوله منطقې او د ټوله د ملل متحد د چتر لاندې یو همکاري ته ضرورت دی. او همکاري هغه وخت کیږي چې زموږ حکومت په رسمیت وپیژندل شي. دا دواړه خواته اړه لري. داخلي کارخانهګانې موږ خپلې صحیح نه دي کړي، موږ تر اوسه پرې یو صحیح قانون اساسي نه لرو. لویه جرګه یا انتخابات درته هغه شوي نه دي، یعنی چې ملت ته مراجعه نه ده شوې. نو نجونو مکتبونه دغه دی عمل میاشت راغلله، زه خپله ډېر غمګینه یم په دغه موضوع ته چې ولې زموږ د مملکت نورې مکتب ته نه ځي. نو آیا دا رقم دولت، دا رقم حکومت څوک په رسمیت پیژني؟ بین المللي استاندارد معیارو ته برابر دی؟ حتی اسلامي مالک استاندارد معیارو ته برابر دی؟ نه، خیر نه ده. دا هغه تریخ واقعیت دی چې باید موږ یې ووایو. دا د کور دننه هغه دي. ملل متحد او د زوال کدی غواړي رښتیا واقعا چې افغانستان یو ثبات ځای اوسي او دلته په منطقه ته یا نړۍ کې کوم مشکل نه اوسي. ګورې دغه مخدره مواد سره افغانستان کې اوس د بینه تقریبا تللي دي. ټول خپله همدغه غربي منابع وایي چې نوي تر 95% پرې په بینه تللي. دا افغانانو تنها خپل په ځان کولی وشو. دا که نړیوالو سره دغه کومک وکړي، زموږ دهقانانو سره کومک وکړي، دا بیخي 100% بین ځي. تروریزم او داعش هم همدغه رقم دی. معلوماتونه باید شریک شي، ترینینګونه باید شریک شي. دغه سفارتخانې نن ورځ دغه معلوماتونه هم سفیره شریکولی شي. داسې نه دی لکه پخوا غوندې. اوس وګورئ په مسکو کې د امریکې سفارت دغه معلومات استخباراتي معلومات سره و دا یې هم د روسیې چارواکو سره شریک کړی او هم خپل خلکو ته یې ویلي وو چې د دغسې ځایونه مه ځئ. دا رقم همکاریګانو ته په کار دی. دا رقم د بانې چې موږ دوا کې جلسه کوو افغانستانه بیا ته مه راځه، که راځئ په دومه ورځ کې یو ساعت پاره کښېنه. دا رقم نه کیږي. دی موږ سره د افغانستان د آیندې سره، د افغانستان د خلکو سره دی لوبې کوي. دغه لوبې باید دی بس کی کینی په میز باندې. هر مشکل چې دی د خبرو لار نه حلیږي. ډېره زیاته مننه کور دی ودان د سیاسي چارو شنونکی سمسور صافی صاحب او د سیاسي چارو بل افغان شنونکی سمیم شمسي صاحب. په خیر سلامت اوسئ، ښه ورځ ولرئ. ډېره زیاته مننه.